بسم الله الرحمن الرحیم د لشکرګا محترم شاریانو المندوالو افغانانو السلام علیکم لکه څنګه چې تاسو ته معلومیږي څو ورځې کیږي چې د لشکرګا پر نواحیو باندې شدیدن د افغانستان د ځواکونو او د طالبان تر مابین جګړه روانه ده طالبان په دا یوه هفته کې تر سلهاو ډېر تلفات لیدلي په سلهاو سلهاو د ورځې په هر څلورویشت ساعته کې په طور اوسط طالبان اویا نفره تلفات لري لکه څنګه چې تاسې عکسونه ومړي او دا شیان یې ولیدله د یو تبلیغاتي پروپاګند اچولی دی ګویا دا چې موږ د لشکرګا په ښار کې یو دا خبره غلط ده درواغ ده زه خپله د لشکرګا په ښار کې یمه د جنګ مسؤلیت په مخه وړمه ستاسې ځواکونه په ښار کې موجود دي ښار به حفظ کړي طالبان به مات کړي که یو طالب ښار ته راغی یو به مري که زر رالی زر به مري او طالبان به نه په ښار کې نه د لشکرګا په نواحیو کې نه په اوزو کې په هیڅ ځای کې طالبان ځای نه لري تاسې مطمئنه اوسئ متاسفانه جګړه سته جګړه بده جګړه ده خو دا به موقتي حالت دا حالت تیریږي خلک دې مطمئنه اوسي ستاسې ځواکونه ستاسې د وطن څخه د ځایو څخه د کورو څخه دفاع کوي طالبان به مات سي ورک به سي ټول به هلاک سي السلام علیکم